بس من انا اتلي ترى ما نستو هاي كاري اتلي تورا سيدو التا نو يويدو كاني سالك ها تاوز سوك دي ما شو بطبو جي كان تبا زبل بيرا لاشي سيدو ني ني سوى يا ها سوك تمزي آه دا ټول راځه راځي زما د لایو د ټول نه ګرانه ویډیو نن دا چې هغه په خپل جذبات باندې برداشت کول دي دړه نه یو الله خبر دې قسم دې سمي جان سپیشل راغله او ستړي مو شولا او بس ډیر زیاته مننه روزان الله دې عزت وکړي ډاکټر صاحب مين دا ګورې ته را وته وما او فشا ورته ځان ورساو او دلته کې را سم ملاو شو چې مخه خو ګډه را زیاته مننه ډاکټر صاحب الله دې عزت بس یاره مونږ چې سړی خوشاله رخصت کو او بس یار چرته یې کنه بس مونږه فارور یاور او راځه تاسو ډېر زیاته مننه الله دې عزت وکړي یاره او ځان خیال ساته الله دې خوشاله بس ډېر مننه مخ کې اول کورونا ټیسټ کولو چې هغه کلیئر نه بس به اجازه دي نو کورونا ټیسټ کله ده اوس به ورځو واپس د 5 غنټه 10 غنټو پورې ریزلټ راځي هغه رالو چې ګورو چې څنګه ده پازیټیو ده کې نیگیټیو ده او موږ یا انجینیر صاحب ته ویلکم کو انجینیر صاحب موږ سره په قابلیت کې شامل شو فائنلی آئی ڈی سی چې کوم کورونا لیبارټری دا کوم ټیسټونه کیږي نو هغه زمونږ ریزلټ رااله دا دویم ځل له زما چې شکر الحمدلله نیگیټیو راځي سمې صحیح ده کړه زما
بس روان شلو ایرپورٹ تا اخیرا نه چې کوم منزل له پاکستان کې نو ان شاء الله ایرپورٹ کې به ملاوی بس ورسی د ایرپورٹ تا اسلام آباد انټرنیشنل ایرپورٹ ان شاء الله وس دی 12:30 په 3 باندې فلایټ ده نو خی چې یاره ګنټه نیمه مخکې سړی راشي کوم پروسس چې هغه ښه په آرام سره وشي اوس به مخکې روانېږو دیو نه به رخصت ولو انشاءالله او بیا به ځو مخکې دلته دا وزن یا بیکونه وزن چې کیږي او سامان دلته کې او ولېږي او بیا ځان سره کوم دا هینډ بیگ چې دی دا ځان سره بیا جاز ته خېجو نو دلته کې سامان ورکو بیگ او بیا ځو جاز ته خېجو ان شاء الله بورډنګ به کیږي Welcome back to all of our Everest Kiwet members. Our multinational cabin crew on board today come from 12 countries and 6 languages. If there's anything we can do to help. Welcome to Dubai International Airport. Dubai tara urusidu. دا دوبی ایرپورټ دی دا هغه ایرپورټ دی چې دې کې د تخچی دی خوښتو ځینو اوس ډېر زیات خوش خوشې دی بل فلایټ دی 9:00 اوس دی 7:00 تقریبا 2 ګنټې سټے دی هغې نه بعد به روانېږو میلان Welcome to Milano, Italy. Raul is here with Kita. Our Vespa. It is now Zoo. Our Gava Direct. Train or train to go up, inshallah. Radhi is to go up. Gulab, gulab, zwani. Mopak ke khawre kdale.
gulab gulab zwani mo pakke khauri kadale da جوان تکڑا تازہ بغیر کی نظر ہے مجھے زہ سمد عظمت ابو مہر خپ ڈر ڈر بڑا یار انشاءاللہ درد مان تا شکر کی راضی ہاں انشاءاللہ در شکر کی بس اے لنگ السلام علیکم جوان تازہ برابر بغیر نہ اے گڈی ربی دو پر زانی ودا چتے اے بی راج راج پپن راج راج ٹول مرغل سے میلاؤشوں سونمیا او استاد چتونه مینا موږ نه راغله دا غي الفا نشته ډیر زیاده مانه نه ساز د مینه او دی ټول ډیر مشکلیو او بس موږ هغه دې سم نس کړي غلا موږ خراب کړي او نه دا یو څه دی وایو تاسو مله راګي اجازه ته بل ویډیو پورې هغه پورې تاسو مان